د طالبانو مشر ملا محمد عمر ملا برادر ته د سولې د خبرو اترو بشپړ واک ورکړی. ځینو افغان امریکایي او پاکستانی چارواکو له طالبانو سره د خبرو اترو پرده پورته کړې ده او ویلي دي چې د طالبانو سره پټې خبرې ترسره شوي او دغو خبرو کې پرمختګ هم تر سترګو کېږي. دغو افغان امریکایي او پاکستانی چارواکو ویلي چې د طالبانو مشر ملا محمد عمر د دغو خبرو اترو بشپړ واک ملا عبدل غنی برادر ته چې تازه له زندان څخه خوشي شوی ورکړی. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار مو تاسو د تودی خبری خبرونه لیدونکي یاست. طالبانو سره د خبرو اترو له ترسره کولو څخه په داسې حال کې پرده پورته کیږي چې ولسمشر حامد کرزی امریکا سره د امنیتي موافقې د لاسلیک کولو لپاره یو اساسي شرط وسلوالو سره د خبرو اترو د پیلیدلو شرط ایښی دی. په دې خبرونه کې د دې موضوعات د څېړلو لپاره سره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه احمد سعیدی، د سولې د عالي شورا ویان مولوي شهزاده شاهد، د شخړو د حل کمیسون مرستیال سید شریف یوسفی او د ولس جرګې غړی محمد نعیم لالی حمیدزی. تاسو ټول ستړي مشئ، بس بخیر راغلی. شاهد صاحب، په پیل کې تاسو سره ځمه، آیا تاسو په جریان کې یاستئ چې واقعا دغه خبرې اترې په کومه سطحه باندې ترسره شوي دي؟ نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله العظيم. تاسو ملمنو ته شاپور صاحب او ټولو محترمو کتونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. که څم د سولې شورا کوشش کوي چې د مخالفینو سره او خصوصا د مشرانو سره خپل روابط ټینګ کړي او کوشش وکړي چې هغې صلح ته تمایل وښیي او دا بین الافغاني مذاکراتو ته حاضر شي او یا د افغانانو په رهبرۍ باندې په مالکیت باندې دغه مشکلات حل شي، موږ مو داویم او مسلسل کوشش دا دی. د ځینې خلکو سره هم روابط تامین شوي دي او څه بندیان زموږ په غوښتنو باندې راخلاص شوي دي. په عین حال کې په ملي او منطقوي او په جهاني سطح باندې موږ کوشش کړی دی چې د افغانستان د قضیې مختلف آباد دي. هر څوک چې غواړي چې په افغانستان کې کار وکړي نو مادي او معنوي همکارۍ ته افغانان په دې سلسله کې ضرورت لري. موږ کوشش کړی دی چې پاکستان هم همکار اوسیږي، په دې سلسله کې امریکا هم همکار اوسیږي او نور مهم ملکونه. مګر دا چې اوس یو نوې خبره ده چې مذاکراتو دپاره آمادګي ښودل شوې ده یا ملا برادر ته مسؤلیت سپارل شوی دی، موږ یو دا خو ډېر ښه خبر دی. خو تاسو ویل چې دا پټې خبرې دي، نو تر اوسه پورې زه دې سلسله کې دقیق معلومات نه لرم. مولوي صاحب، ماته یو سوال پیدا کیږي، هغه دا دی چې د طالبانو سره د خبرو اترو لپاره د افغانستان حکومت د سولې عالي شورا جوړه کړې ده، اما دا پټې خبرې به چا تر سره کړې وي چې د سولې عالي شورا په جریان کې نه وي؟ فکر کوي چې حکومت به پخپل امریکایي او پاکستانی چارواکو سره یو ځای دا خبرې تر سره کړې؟ شاید کله کله شایعات می کله لږ خبره چې ابتدایي خبرې یا غډېره مطبوعات ته چې راوځي غټه شي، یا مثلا خبره په یو شکل یې دلته په بل شکل باندې نشر شي. سولې عالي شورا په جریان کې د حکومت هم دغه سي مسایلو کې په مجموع کې دولت سولې شورا په جریان کې اچي معلومات ورکوي، او کله دسې چې د سولې عالي شورا اجرایي غونډې کوي په هر هفته کې، هر موضوع چې دغه سي دقیق عمیق او مهمه موضوع د سولې شورا ته خبريږي. مګر په دې موضوع باندې بحث نه دی شوی، او کچیرته حکومت په کوشش کې یا امریکایانو ته چې کرزی صاحب دا شرط وړاندې کړی دی چې زه فایمان بالا امضا کوم چې دلته سوله ریشي اصول د پاره کار وشي او غیم په دې باندې کار شروع کړی، نو دا بعید نه دی، یعنی احتمال لري دا خبرې او معقول هم ده چې د سولې د پاره کار وشي. او د نفوذ هم لري، او بیا پاکستان او امریکا ته یو چانس په دې کې ورکړی شي چې تاسو په دې کې ډیر با نفوذ صلاحیت لري، موثریت لري، نفوذ لري، نو کېدای شي دوی په دې باندې یو تجربه وکړي چې څومره نفوذ لري او څنګه کولای شي چې د سولې د پاره کار وکړي. من نکومه آقای سیدی، چی فکر میکنید که آیا این گزارشاتی که به نشر رسیده واقعا ملا محمد عمر صلاحیت گفتگوها را به ملا عبدالغنی برادر خواهد سپرد تا گفتگو نماید؟ بعد سلام عرض ادب خدمت مهمانای بسیار محترم، شما بیننده های تلویزیون تولونیوز، من باید عرض کنم که شرایط عینی و ذهنی افغانستان منطقه و فرا منطقه حکم میکنه که با عقل سلیم گام های در راه صلح برداشته شه، اما شرایط عینی و ذهنی را باید ما تعریف از او داشته باشیم. بی معنا که با روی کار آمدن نواز شریف به نحوی فشارهای ملی و بین المللی
انزوای پاکستان، مشکلات اقتصادی، برق در پاکستان ایجاب میکنه تا پاکستان حداقل اگر گام های بزرگی هم نباشه گام های ابتدایی را در راه صلح بردار. یک، معلف عینی و ذهنی را تشریح میکنم. دوم، موقف گیری های آقای کرزی به خاطر امضا نکردن قرارداد امنیتی در این روزها و به نحوی پشتیبانی طالبا و حزب اسلامی حکمتیار باعث ازی هم میشه که طالبا مکلف هستند روزنه ای را در راه صلح نشان بدن. به خاطر اینکه موقف گیری های آقای کرزی موقف گیری های است که طالبا قبلا او را میخواستند. گپ سوم، مفکوره ای که در رسانه ها و غیر رسانه ها غیر مستقیم انتشار یافت که مفکوره ای که از مدت آقای کرزی در تلاش وضوع است که بلاکی را که شامل ایران و پاکستان و بعضی کشورهای منطقه باشه علیه امریکایی ها ایجاد کنه، بلاکی را از کشورها علیه امریکا، این هم میتونه روزنه ای باشه به خاطر آوردن طالبا در میز مذاکره و صلح و جهت پشتیبانی. اما من باور ندارم که ملا احمد عمر بدون قید و شرط ملا برادر، ملا عبدالغنی برادر موظف کرده باشه تا رهروان راه صلح گام برداره. من فکر میکنم که شرطهایی داره که او شرطها مانند حزب اسلامی بیرون آمدن قوتهای خارجی از افغانستان خواهد بود به تعویق انداخته. برداشت شما چیست آقای سیدی که این گزارشات در حال به نشر میرسه که رئیس جمهور کرزی یک شرط مهم صلح گذاشته بالای امریکا به خاطر امضای موافقتنامه امنیتی؟ فکر میکنید که جنبه سیاسی داشته باشد؟ من فکر میکنم که به نحوی پشتیبانی از موقفگیری آقای کرزی هست به خاطر ضدیت آقای کرزی به علیه قرارداد امنیتی یک موقفگیری هست. به خاطر اینکه مخالفین احساس میکنن که جرگه مشورتی تایید کرد قرارداد امنیتی را، پارلمان افغانستان به نحوی اظهار رضایت مندی کرد هر دو خانه، همچنین مردم افغانستان، نهادهای مدنی و اینا، تنها کسی که تا هنوز اصرار به عدم امضایش داره شخصی آقای کرزی است، رئیس دفترش است، سخنگویش است و مخالفینش که طالب، حزب اسلامی و ایران. بنان ان حال ایران، حزب اسلامی و طالب ها باید به خاطر دفاع از طرح آقای کرزی و موقف آقای کرزی سیاست ایجاب میکنه که چراغ سبز را نشان بدن که ما آقای کرزی نترسید، ما با تو هستیم. با مفکوره اما قضیه برعکس شده نمیتونه نشریه گزارش که و به گونه حرفای رئیس جمهور کرزی مهر تایید نمیگذارد که گفت اگر امریکا و پاکستان بخواهد در افغانستان به زودترین فرصت صلح آمده میتواند. خب چند روز از شرط رئیس جمهور کرزی نمیگذارد چون این گزارشات به نشر میرسد. اگر طالبان این گزارش را رد نکنند پس به این معناست که اقدامات به خاطر صلح انجام شد دیگه. این حرفی را که امروز از رسانه ها انتشار یافته ثمره امریکایی ها نیست. من یک بار دیگر اما این موضوع افشاگری شما از مقامات امریکایی ها خب من عرضی معذی است که بله. اگر ما ایتو تعبیر میکنیم که جنگ در افغانستان تنها جنگ افغانیه، من میگم که صلح وقتی در افغانستان میایه که تفاهمی بین افغانی ایجاد شه، کشورهای همسایه همکاری کنن، کشورهای دنیا همکاری کنن. این مثلث سه ضلعی است، دو ضلعی نیست. امریکا، پاکستان، بین الافغانی و همسایه ها، مشترکات از اینا میتونه ما رسول را. طور مثال جناب آقای کرزی میگه که به خانه های مردم به تلاشی نروند. شما میدونید که از روزی که قوت های مسلح ما تقویه شده تا اندازه عملیات به دسترس گرفتن تلاشی خانه های مردم کم شده. اگر این لطف مردم ما هم بکنه که به خالفین به خانه خود جای نتن و در مرور زمان اردوی ملی ما تقویش میتونه که عملیات خانه افغانا که هیچ کس راضی نیست به نقطه صرف تقرب کنه. این یک برداشت است. اما طرحی که ما یک شبه صلح آرزو داشته باشیم و طرحی که ما یک شبه امنیت آرزو داشته باشیم خیال میکنم که خیال خام است. به خاطر اینکه این درخت مدت زیادی ریشه دوانده، خشکدن ریشه هایش فرصت ضرورت داره. تشکر. لاله سب فکر که دغه رپورتونه چوس نشر شوی دی چی گویا د طالبان مشر ملا محمد عمر ملا برادر ته واک ورکړی دی چې د سولې خبرې اترې پر مخ بیسي. فکر کوي چې دا د ولسمشر لپاره د هغه یو شرط لپاره به لومړنی شین چراغ وي که چیرې دا واقعیت ولري او طالبان دا خبره رد نه کړي چې عملي ګام دا د سولې په برخه کې پورته کیږي د پاکستان او امریکا په مرسته. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه بختیار صاحب تاته راسره په میز کې ملګرو ته د طلوع او لمر تلویزیون ټولو کارکوونکو او ټولو لیدونکو ته کچری دنیا دا فیصله کړې وای یا غوښتل چې په افغانستان کې سوله راسي
هغه په بون کې سپاول ورځ باندې کم د افغانستان د سرنوشت لپاره کم تصمیم نیول کېدی په دې کې هغه پریکړه به سوی وای چې طالبان او حزب اسلامي دي لکه دا اوس په حکومت کې نور ډلې ټوپلې ټولې سره ټول دي دوی ته به هم ځای پکې ورکړی وای خو زه خپله په دې عقیده باندې یم په اصل کې د افغانستان د سولې دپاره کومه برنامه نه وختي وه نه وسته دا فقط هغه حرکتونه دي چې یو پر بل باندې فشارونه اچول دي دا اوس د فایمان استراتیجیک هغه نظام دفاعي او امنیتي بخش دی د دې دپاره تاسو وګورئ د رئیس جمهور هغه سفرونه هم دا سیاسي سفرونه دي یا د نواز شریف دلته راتلل افغانستان ته رالی دلته دا دې یو بل ته سرور کولې چې سوله به راسي د غس د سر راتلو سره سم پر کونړ او نورستان د راکټونه دي یا اوس دغه خبرې کېږي چې ملاح محمد عمر واک ملاح برادر ته ورسپاري چې د یا ورسپارلی دی چې دلته دوی د سولې په پروسه کې کار وکړي تاسو بیا تر در معلومه ده دا اوس هغه طالبان به چې سړی وپېژني د افغانستان خلک اوس تقریبا پېژندلی دي چې درې طبقې طالبان دي یوه طبقه طالبان په هغه وخت کې هم ولاړه د پاکستان د سرګرۍ ادارې سره ول یوه طبقه هغه طالبان دي چې د سرګرۍ ادارې په خوله جنګېږي بله طبقه یې هغه طالبان دي چې د په افغانستان کې اوس هم په دغه عقیده باندې یو محدوده کې تللی چې خارجیانو پر افغانستان باندې یرغل کړی دی د دوی په مکه هغه د جات په عقیدې پر بنیاد باندې دي درېیمه طبقه یې هغه طالبان دي چې زموږ په حکومت کې د ځینې ناهله چارواکو د لاسه ټوپک په لاس کې واخلي اوس هم زموږ د حکومت سره جنګېږي دا اوس نن په کندهار کې دېرش نفره طالبان تسلیم شول دا نه د پاکستان په خوله باندې تسلیم شوي دي نه دا نه زموږ د حکومت په الزولو باندې تسلیم شوي دي نه د سولې د شورا خپله خلکو ته مراجعه وسوله خپله دا خلک اوس د جنګ سره ستړي شوي دي اوس خلک ټول په دې باندې پوهېدل دي چې موږ د یو درو غټو بازوی په مابین کې ګیر راغلي چې یوه بازي خپله زموږ حکومت په کار اچولې ده یوه خارجیانو په کار اچولې ده یوه پاکستان په کار اچولې ده تر هغه وخته پورې په افغانستان کې سوله نسي راتلی تر کومه وخته پورې چې هغه طالبان چې دا اوس هم د پاکستان د سرګرۍ دارې په څنګه کې ناشتي چې هغه ته په افغانستان کې ونده ورنه کول سي تاسو وګورئ خپل زموږ حکومت هم کوشش د دې کې چې د سولې دلته ناراضي په افغانستان کې کوشش د دې کې چې د طالبانو په طرف کې مشرتابه د هغه خلکو لاسته ولويږي چې زموږ د حکومت سره په تیر وختو کې شي اړیکې درلودلې بلې خبرې ته زر اعظم دایو خبره خو د دوستان نه یری د طالبانو په حکومت کې خپل رئیس جمهور مللي متحد ته د طالبانو د نماینده په صفت باندې هلته معرفي سو چې دی به هلته تللی وظیفه به یې اشغالوله دا سي بیرته نظر د اختلافات په طالبانو کې پیدا سو دی هلته نه ولاړی دا په هغه وخت کې داسې یو ستونزه وه نه نوم دغسې یو حرکت زموږ د حکومت له خواسه په کار باندې اچول سوی دی چې غواړي چې د طالبانو په طرف کې هغه څوک په مشرتابه کې راولي چې همیشه دوی د علي زلې د هغو د خلاصون دپاره کړي دي د هغو د لکه ملا برادر ته زه اشاره کوم د ده د خلاصون دپاره کړي دي چې د طالبان واک هغه ته وسپاري مونږ ګرځې په یو عقیده باندې هم در کوم وخت پرې سي هغه طالبان چې د پاکستان سره دي چې مستقیم د پاکستان د سرګری ادارې سره چې هغه د سیاي شوبه ده چې دغه سره خبري و نه وسی او هغه ته واک تل په افغانستان کې ورنه کول سي په افغانستان کې سوله او امنیت نه راځي آقای صوفی یک موضوع دیگه که رئیس جمهور در جرگه مشورتی در پایان شرط گذاشت بالای ایالات متحده آمریکا گفتن که چند شرایط ماست ایر آمریکا عملا باید آغاز کنه بعد از اون ما موافقتنامه امنیتی را با آمریکا به امضا میرسانیم که یک موضوع آغاز پروسه گفتگوهای عملی صلح اونا اشاره کردن و شرط گذاشتن اگر این گزارشات واقعیت داشته باشه که ملا محمد عمر رهبر طالبان ملا عبدالغنی برادر موظف ساخته و صلاحیت داده برایشان تا گفتگوهای صلح پیش ببرن پس حرف رئیس جمهور کرزی درست بوده که اگر امریکا بخواد به زودی در افغانستان صلح آمده میتواند بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام على سید المسلمین و قائد المجاهدین حبیبنا مولانا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و صلح و خیر فصل بین اخویکم خدمت شما با عرض احترام با شاپور صیبه خب به سوال شما برگردم خدمت شما عرض کنم که اولا طوری که سعیدی سی فرمودن با این بران سه ده جنگ صلح به یک شبه آماده نمیتونه ما فکر میکنم در بابت قرارداد امنیتی کیر پیمان نباید بگیم از انگاه حقوقی یکنیم سال سر از او کار شده بود و در لوی جرگه مشورتی که در هفته که تو گوریتی تقریبا شخصیت های بزرگ افغانستان هر دو اتاق پا
پارلمان، اکثریت، حقوقدانا، دانشمندا و اساتیز و در مجموع کل نماینده های ملت افغانستان با اتفاق آرا ما در شش لوی جرگه در می چند سال شرکت داشتم. ای تو جرگه مشورتی که با اتفاق آرا غیر از دو نفر که مخالفت کرده و هیچ عنوان همچو جرگه نشده بود و این جرگه به خاطر اینکه آیا 2500 شخصیت حقوقی سیاسی موقف سیاسی افغانستان نمیدانستند و اونا به مسئولیت کشور و منافع ملی و منافع اسلامی افغانستان درک نمی کردن. یقینا بر شما میگم ای به مسئولیت پس این شرایط رفت منافع... جمهور کرزه گذاشته فکر میکنید که بیجاست؟ عفو میخوام سر این موضوع میخوایم برگردم. یک نیم سال در این قرارداد پیمان امنیتی که حتی عفو میخوام پیمان نیست قرارداد امنیتی و پیمان استراتژیک، پیمان استراتژیک در پارلمان فیصله شده بود، در لوی جرگه مشورتی عنعنوی یک نیم سال پیش این فیصله شد، به هیچ عنوان ضرورت به یک لوی جرگه مشورتی ثانی نبود. شما بیشتر اشاره کردین که صلح یک شبه آمده نمیتونه در افغانستان، چیزی را که سیدی صاحب هم اشاره کرد. اما پروسه گفتگوهای صلح تقریبا چندین سال پیش کمیسیون دیگه بود که از رد صاحب در رأسش بودن به معاونیت شما و پیش می رفت و بعد از او شورای علی صلح آمد، یعنی چندین سال گذشت. دستاورد شما چی بود در قدر سالها که در یک شبه آمده نمیتواند؟ خدمت شما سوی تفاهم در یک شبه به این مفهوم نشه. در ده سال ما دستاوردهای بسیار بزرگ داشتیم که از جمله 10,000 از طالب ها که اگر نام ببرم حتی از حضورهای طالب ها به پروگرام ما شامل شدن و زیاد بحث نمیکنم که به خود ما ارتباط میگیره. در شورای عالی صلح بزرگترین دستاوردها داشتم، ایره نمیگیم در این بخش فعالیت های اساسی کردن. خب دستاورد مردم امنیت است، امنیت نامه جنگ همان گونه ادامه دارد. اداره به دولت و مدیریت نظام افغانستان تعلق میگیرید. من بحثم در یک شبه در ایست که در پیمان در لوی جرگه مشورتی ملت نماینده های به اتفاق آرا فیصله کردند، چیزی که با مسئولیت کشور دانستند و یقینا هم در او بخش اگر باز به ایجاب میکرد ما در او بخش. اما شرط را که جمهور کرزه گذاشته که اگر امریکا بخواهد بالای پاکستان فشار وارد کند پس صلح در افغانستان آمده میتوند. اگر این گزارشات واقعیت داشته باشه که ملا برادر موظف شده از سوی یا صلاحیت برش داده شده از سوی ملا محمد عمر، پس گفته های رئیس جمهور کرزه درست بوده با یک فشار امریکا پس توانست که دو پلوس در اینجا از نگاه سیاست افه میخوام. یکی خدمت شما عرض کنم، ما به این میگویم که چرا با 20,000 یا 10,000 راکتی که به کنر در ظرف 3 سال زده شد چرا این فریاد از طرف دولت افغانستان بلند نشد به خاطر دفاع از استقلال تمامیت اردی به واسطه ملت افغانستان؟ چرا بعد از در افتتاح لوی جرگه مشورتی سراسر تحلیل ازی بود که تمام کشورهای اسلامی را تایید کردند، کشورهای هنجوار تایید کردند، حتی چین و روسیه تایید کردند، تنها یک ایران مخالف است؟ اما رئیس جمهور هم از تاییدش انکار و از امضایش انکار نکرده، گفته امضا میکنه و شرط اساسی است که گفتگوهای صلح عملا آغاز شود. بله، در افتتاحش طرح صحبت دیگر چیز بود، اما متاسفانه در ختم مجلس وقتی که دیدن ملت و نماینده های ملت با اتفاق آرایی را تایید میکنند و ملت تشنه امنیت و تشنه صلح است، در اون شرط های گذاشت شد به خاطر بنبست امضای قرارداد امنیتی. آیا این شرط ها بیجاست؟ عفو میخوام بر یک شبه بله. چرا به 12 سال شما همی فریاد نکشیدیم؟ آیا القاعده به 12 سال در خانه های این مردم نبود؟ چرا در این 12 سال شما این اعتراض نداشتین؟ این ملت بیچاره به مسجد محراب و منبر امام زده میشه، علما جدید افغانستان از بین میرن، شخصت های با نفوذ افغانستان از بین میرن، سناتورا و وکلای افغانستان از بین میرن، زن و مرد از بین میره. آیا ایر جواز میده کدام شریعت و کدام اصول عمل اینطوری؟ فکر نمیکنید که این دستاورد گفتگوهای صلح شما بوده که در مسجد تا مردم انتحاری میکنه و مردم کشته شد؟ نه، دستاورد ما 10,000 نفر شما اشاره کردید که تسلیم شده به شمول وزرای طالبان، کجا هستن؟ دستاوردی که ما میگوییم خدمت شما عرض کنم، عبدالواحد باقرانی معاون نظامی طالبان در حوزه جنوب غرب بود، تمام حالی هم در داخل افغانستان و در بخش امنیت با شورای عالی صلح. شما میپذیرین چیزی را که رئیس جمهور میگوید که اگر
امریکا بخواهد در افغانستان صلح آمده میتواند. میپذیرین آخر؟ میپذیرم به یک شبه نیست. من میگویم طالب هر کی به وجود آورد. انگلیس ها به وجود آوردن، امریکایی ها به وجود آوردن، بینظیربوتو به وجود آورد و خود بینظیربوتو ایره اعتراف کرد و شما آیا ایره رد کرده میتونیم که آیسای پاکستان در قضیه افغانستان مداخله نده؟ ملا برادر عفو میخوام، ملا برادر در زمان تحکیم صلح ما 4 سال قبل او پرانداش که به پروگرام صلح شامل شد، بعد هم به شورای عالی صلح ملا برادر چرا آیسای پاکستان او رو بندی کرد؟ اگر امریکا فشار وارد کند پاکستان حاضر نیست که همکاری کند؟ همکاری صادقانه؟ یقینا. من پیشتر به شما اشاره دادم که پیشتر شما اشاره کردید طالب کی به وجود آورده، گفتیم که امریکا بلد. پس امریکا بلد. در 12 سال چرا نخواست که طالب پس جلوش بگیره کسی که به وجود آورده؟ متاسفانه سیاست و مدیریت ضعیف اداره کشور ما بوده که ما نتونستیم از کشور و منافع ملی خود دفاع کنیم متاسفانه بلد. و ما استقلال سیاسی نداشتیم. ما تا استقلال سیاسی نداشته باشیم در تحت تاثیر همچو استعمار و همچو دولت ها هستن و کشورهای همسایه ما را به عنوان عمق استراتژیک اهداف خطرناک در افغانستان دارن و ما مدیریت سالم در اداره کشور خود نداشتیم تا حال نتانستیم و الا ملت افغانستان تشنه صلح است. طالب هم کشته میشه برادر ماست، ما هم کشته میشیم برادر ازو هستین، اما متاسفانه عدم مدیریت سالم، عدم یک اداره شفاف جامعه بین المللی در 12 سال با کمک های بین المللی که به شما کردن فساد اداری گفتم از بین ببرین. کجا از شما از بین بردیم؟ مواد مخدر از کجا از بین بردیم؟ یک اداره سالم با کجا به وجود آوردیم؟ از این جهت ما همه مسئول از این میدونم که یک اداره بسیار ضعیف داشتین، مدیریت ما قوی نبوده، بنا به عدم مدیریت ما طال نتونستیم. تشکر، برمیگردم روی موضوعات دیگه بحث میکنم. مولوی سپیاو بله، مثلا آیا واقعا په افغانستان کې خه مدیریت نه و چې طالبانو سره عملی خبرې پیل نشوي او نتیجه ور نه کړه؟ کنه طالبان بل څه غواړي او که مشکل بل ځای کې دی؟ اول خو به زه دا یو ارزو کوم چې دغه امنیتي تړون چې دی دا د ټولو افغانانو غوښتنه نه ده. دلته یو تصحیح په کار ده که ډېر خلک په شورا کې وو او ښه خلک به هم پکې وو، علما به هم پکې وو، قومي او جهادي مشران به هم وو، مگر دا ټول افغانستان خلق نه و نه ټول افغانستان د خلکو منتخبه شورا و. ډیر خلک په افغانستان کې دسې دي چې هغه دلته د خارجي قواو سره حتی چې د اسلامي هیوادونو نه وي او ټوپکې پوګۍ او دلته په افغانستان کې اډې لري او مرکزونه لري او دلته عملیات کوي او هوایي اډې لري، نو د افغانانو مطلق اکثریت مخالف دی. یو دا خبره کوم. دویمه خبره دا ده چې په دې شورا کې صحیح ده چې د خپل مشورې ورکړلې او د افغانانو حق دی د مشورې دپاره دې راغوښتلی شي وو، مګر دا خبره قطعا په دې کې په نظر کې ونه نیولی شوه چې دلته دغه خارجي قواو افغانانو وجله دروازې ورماتې کړلې، تلاشي وکړله، زنانه نارینه بې وزله ملکي خلق په ډیره بېرحمۍ ووجلی شو، بندیان شو، بې محاکمې شکنجه شو. د خو د لوګر یو کس ویله په یو کمیټه کې، زه خو نوم په دې دغه کې دا اول نه موږ ویلي وو شورا کې چې موږ یو څه خلک چې موږ دغه جرګه کې نه شریکېږو او خپل موقف هم ښودلی، خو هغه ویل چې زما د کورنۍ 13 غړي شهیدان شوي دي، تاسو داسې په اسانه باندې څنګه چې هیڅ شرط هم نه لګوئ او په اسانه باندې دلته یو چاته اډې ورکوئ او عملیات به کوي او بیا د بون په مذاکراتو کې هغه دا موقعیت چې مخکې پیدا شو شافور صاحب نغه وخت کې امریکا هم دغه احساساتو باندې راله، هیڅ یو افغان د امریکا په راوستو کې نه مشوره و او نه یې کولی شو. خو چې کله 12 کاله تیریږي او ملي مشورتي جرګه جوړیږي او زموږ حکومت دی او درې واړه نهادونه فعال دي او په دې وخت کې دوی مجوز ورکوي، د دې نه وروسته که چېرته یو بېګناه افغان ماشوم زنانه ښځه یا سپینګیره هغه وجلې کیږي، آیا دغه شورا به بیا یا دغه حکومت چې دا قرارداد امضا کوي نو دا به بیا مسؤول نه خپل اتباع او تا یو موضوع ته اشاره وکړه چې هیڅ افغان دا نه غواړي چې په هیواد کې بهرني عسکر یا بهرني سرتیر یا ډی ولري. دا درسته چې هیڅ افغان به نه غواړي، اما د مجبوریت لمخنه
که احیانا اوس د سره مخالفت شي چې امریکا سره د امنیتی قرارداد نه امضا کیږي بدیل ورته څه لري تاسو خو ټول پروسه کې پرمختګونه کې طالبان مجبوره تاسو د موضوع ته ځکه موضوع خو د سولې موضوع نو دې ته چې راوګرځیدلو دواړه سره رابطه لري کنه زه به اصل دا ویم چې ما داسې نه دی ویلي چې هیڅ افغان ما چې ویل چې ډیر افغانان نو هغه افغان چې نه ما مجبوریت به وي چې ګوره مجبوریت کچیرته ما خدا فکر نه کوم چې امریکایان به دې تړون ته دومره لیوالی دې به دومره فشار په کرزی سي په دې حکومت باندې چې دومره به افغانان دې مجبور کړي ما خو اوس وکتل چې دې دلته افغاني ګټو ته یا افغانستان کې امنیت ته یا اصول ثبات ته متحد نه دي دې خو د خپل اغرازو لپاره غواړي چې دلته دې د اړیو لري او دا ګوره دوه ماتو ګوره هغه سي زه درس کوم ګوره اوس منګو کته چې سیدا کرزی سي بوله چې شرط یې ولګاو سوله انتخاباتو کې د شفافیت امنیت دی ریشي او صلح دی تامین شي دا خبرې دي اوس کدا دي خو وخت ورکې تاسو په باسو کې خپل د امریکا سیاست مداران وای چې ولیم دومره دا خبره د فشار لاندې نیولې ده خو وخت ورکې د دې لګو راځي روسته یو بل انتخاباتو په نتیجه کې بل رئیس جمهور راځي او د رئیس جمهور دی خبرو ته خوم تاسو یو دومره اتناو زه راځم ګور زه دې ته راځم ما ته هغه وخت ما ته ډیر د افسوس وړو چې کله رئیس جمهور په کونړ کې خپل د کونړ یو ماشوم راوخسته دواړه په خي د امریکایانو په بمبار کې قتل شوی او یو امریکایي جنرال شاته په سټیج باندې ناستو یو ځل د افغانستان رئیس جمهور د ماشوم د افغان قوم ته د مخکې کاوه چې دا ولی وجلې شو او بل طرف ته ورګرځیده یو امریکایي جنرال ته ویل چې دا د صد پاره تاسو بمباری په د باندې کړی دا د افغانستان د رئیس جمهور که دا رئیس جمهوری که بل رئیس جمهوری چې دا هغه وینا ته اعتناو نشي اگر یې جمهور و نه منلی شي قوم به دته د افغانستان اتباع او ملت به دته څه وګوري دا خو اوس ګوره د دې نه لاسپکه خبره ډیره نامناسبه خبره دا ده چې که رئیس صاحب دا نه امضا کوي د رئیس صاحب د ادارې یو وزیر دې دا امضا کوي دا خو د روسانو سیاست دی چې دلته د دې ادارو تر منځ نفاق واچوي د ترکې په ځای باندې امین راولي او د امین په ځای بابرک راولي او د بابرک په ځای باندې نجیب راولي یعنې دوی ورته حرکات شروع کړل زه تاسو ته یو خبره کومه چې د سولې برنامه چې ده تر څو چې دلته جنګي زه د دې مشرانو خبره تاییدوم چې سوله داسې په عجله نه راځي سوله د جنګ بدیل دی که دلته جنګونه وي نو د سولې دپاره به کار کوي د حضرت صاحب په مشرۍ کې ده که د رباني صاحب په مشرۍ کېږي که د صلاح الدین رباني صاحب په مشرۍ کېږي د سولې شورا ده دا اسلامي ملي افغاني برنامه ده ټول افغانان که ملي شورا ده که سیاسي احزاب دي که اقوام و قبایل دي که علما دي که مدني ټولنې دي که میډیا ده ورونه دي خویندې دي د سولې په راوستو کې د دې مسولیت دی د سولې په راوستو کې تاسو اوس راځم بل سوال ته دا ملي برنامه ده ملي برنامه باید موږ ته په اعتبار نه کوو مولوي صاحب تاسو د سولې په راوستو لپاره ونه ویو صرف یو پروژه ورته ونه ویو دا یو اسلامي او شریعي افغاني مسولیت دی زه د ټولو په ستاسو سره وړاندې لري یا کارونه به راځي سمام شي ان کدا شي چې په یو مجلس کې دغه مر ظرفیت منګول رو چې لاس راوړنی په تفصیل یاد کو شاید دام نه کنه اما باید خلکو ته محسوس کم دغه لاس راوړنه به تاسو خبره کوم کدا نن دا خبره اعلان شي چې د سولې شورا اړنګ سولې شورا مذاکرات او سعی او تلاش کو نتیجه ورنه کړه ته وګورئ چې خلک د ستراتیژي د بدلون غوښتنه تشدید شي یو سوال لرم ستراتیژي څه ده نظر بله تاسو به معلومی چې طالبان څه غوړي چې سولې ورسره نکېږي ګوره طالبان منګه وایو طالبانو ته چې هغه طالبان چې افغانان دي د افغانستان تابعیت لري او په افغانستان کې غواړي چې دلته خپل حقوق نه دا خو تاسو پیغام دی طالبانو پیغام څه دی نو طالبان دي داسې و کې چې خپل حقوق او شرایط چې دي هغه دي مطرح کی څه چې د مذاکرات په میز کې چې طالبان فقط په افغانستان کې اسلامي امارت غواړي نور هیڅ شی نه ګوره زه هم که طالبان دي د سیلانو کې چې موږ د افغانستان د دولت سره د سولې د شورا سره خبرو ته حاضری البته موږ دا شرایط لرو مذاکرات چې کله شروع شي مذاکرات په جریان کې هر څه چې د دې مشغولتني هغه د مطرح کې طالبان خبرې کول نه غواړي فقط په افغانستان کې اسلامي امارات غواړي نه زه دا وایم کنه کدی دا غواړي هر څه چې د دې غوښتنه هغه خوغې پورې لري خو زه هم چې تاسو باید معلومه چې طالبان څه غواړي موږ وایو چې تاسو اعلان وکړي چې موږ مذاکرات ته حاضری
بین الافغانی مذاکرات ته حاضر په یو بل خبرونه کې د سولې د عالی شورا بل غړي ما سره دا موضوع شریک کړو چې طالبان په افغانستان کې اسلامي امارت غوړي او هغه په څه وجه باندې خبرو ته تروسه پورې حاضر نه دي زه دا ویم کدی د سی وی چې منګا افغان اسلامي امارت غوړو منګا د نظام دغه نوعیت باندې نظام جوړول په انتخاباتو دا مثلا نه غواړو منګا حقوق په دې شریک تضمینول غواړو او دا او دا او دا یاد خارجانو موجودیت نه غواړو د دې مذاکراتو میسته چې کله رښتیا مس خپل غوښتنې مطرح کړې د لاسترولو خبره ده د لاسترولو خبره وشو کنه څومره طالبان چې د پاکستان له زندانونو څخه ستاسو په وساتت باندې خوش شو هغه طالبان چیرته دي ورځ تاسو ته خبر وکم دا خدای تاسو سوال وک بندیان خو مونږه او طالبانو مشران یا د مخالفینو مشران طالبان چې دغه را خوشی زکه چې افغانان د افغانستان اتباد یو بل د دولتونو سیاست هم دالې چې همیشه بندیان خوش کړی دي او تسهیلات یو ته برابر کړی دي چې د زندانونو نه راخلاص شي د تور لیست نه د نمونه وستل شي په سری نامونه ټاکل شي دغه وخت شي او ادرس ته ورته پیدا شي دا تسهیلات زه تاسو ته اوس کم طالبان چې راخلاص شوی دي شپږ شی یو کرتی وای بل کرتی درې بل کرتی او مولا برادر باندې خبر روانه ده منګه اخلاقی لحاظ سره حق لرو د سولې شورا منګ حکومت چې دا منګ غواړو باید منګ سره په امانګۍ خوشی شي او هغه افغانستان ترې شي هر ځنه چې د غواړي د سولې د پاره کارو کې سولې د پاره صادقانه همکاري وکړي مګر یو ششته دی چې منګ ته الزامي نه والي کیږي ځکه د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د بندیانو د تبادلې قرارداد معاهده نه ده شوی که منګ سره پاکستانی بندیانی پاکستاني منګ نه الزامن نشي غوښتلې او که پاکستان کې زمنګ طالبان بندیانی نو منګ ما ویل چې دا زمنګ اخلاقی غوښتنه ده او هدف په خاطر باندې دا چې مشروع هدف د اسلامي د ملي د افغاني دي اما پیګه چې تزيد طالبان دا ګوره زه ته خبر بل مو کوم ډیر شایعات دي دي چې طالبان را خوشی شو دا د جنگ جبهات ته لاړ یو هغه طالبان دي مخالفین بندیان دي سیاسي بندیان دي یا هغه بندیان چې جرایم علم نه داخلي په عنوان بندیان دي د عدلي او قضایي ارګانون د خو غیټ باندې حکم شوې دي هغه میادي پوره کړی دي هغه خوشی شوی دي په سونو سونو باندې کله د سولې د عالی شورا مربوطه کمیټې نن پکې نمائندګۍ په مراسمو کې خلک د سپیکرو کې چې دا د سولې د عالی شورا بندیانو د دې په توسوت باندې خوشاله طالبان چې پاکستان د طالبان چې د سولې عالی شورا په توسوت را خلاص شوې دي صرف شایعات هیڅ یو طالب څوک نشي خودلې چې هغه د جنگ جباتو ته تللی دی آیا تاسو یو طالب خودلې چې د جنگ جباتو نه دی ما ته د څه ویم کنه اوس دغه ځکه اثبات خو پاره چا باندې چې دای دی اکی خو مونږ وایو چې کوم طالبان چې مهم طالبانو انوار الحق مجاهد پوری ترابی سے پوری نور نور منګه د سولې شورا منګه یو کمیټه دا سلرو چې دا معلومات لري هغه منګه ته معلوم دي چې چیرته وسیږي کورونو کې پاتې کیږي چیرته وسیږي کم خار کې دي کم ځای کې دي یعنی دقیق منګه ته معلوم دي خو بده به منګه مکلف نه چې کله کله ټولي غیر ضروري خبرې په میډیا کې وکړو چې دالته دی او دا دلته دی کني منګه ته معلوم دي جنگ جبهه تاغنه ته او چا سره او چا سره منګه خو مرسته به هم څنګه څه کړی خو مونږ وایو چې نورم رسته دي مو کې مونږ غوښتنه دا ده چې نورم رسته دي تاسو دا خبره منئ مولوی صاحب چې سولې په افغانستان کې د امریکا په لاس ده زه دا مزه زه ځکه نه یم ګورم د سولې د کلی نه د پاکستان په لاس کې ده نه د امریکا په لاس کې ده یو بل سره همکاري کولای شي مو څوک به ډیر همکاري کولای شي زه کوی ما کنه کړي صاحب خو دا دوه ملکونه یاتله خو امریکا پاکستان سعودي عربستان ترکیه برتانیا امارات او د افغانستان سره په تفاهم دا غو ملکونه دي چې دې ک په تفاهم او په یو سب د سولې د لپاره کارو کې څه په مذهبي حساب څه په د قدرت او د قوت په حساب څه د امسایتو په حساب څه په نورو جهتونو نو دا خلک دي چې دې ډیر رول لري د سولې پر اوستو کې یعنی د سولې پر اوستو کې رول لري ک نه نو زب د مو یم چې د ډیرو خلکو د لاسه خدای سولې دلته خراب شوې ده نو څنګه به دا غي په لاس کې چې سولې راشي من نه کوم سید صاحب یک سوال دیگه کې پیدا میشه تاسو یک طرف رئیس جمهور افغانستان میگه کې سول در دست امریکاست امریکا او پاکستان میتونن در افغانستان سول را تامین بسازد از سوی دیگه خود تلاشای حکومت شورای عالی سول پس اگر در دست از اوناست چرا اینا سرگردان هستن پشت سول پس چرا با امریکا صحبت نمیکنن به خاطر آوردن سول یا با پاکستان صحبت نمیشود ما مختصر تر اول میگم که شما به ارتباط مولا برادر گفتین که مولا محمد عمر گفته که نماینده ای ماست گزارشات من فکر میکنم که یک حرف رسانه ای خواهد بود و اگر این حقیقت داشته باشه پشت سر خود حرفای دیگه ای داره که با این شرط میتونه مذاکره کنه که قوت های خارجی برای قرارداد امضا نشه شرط های داره اون چیزی که شما سوال کردین من خدمت شما عرض میکنم که مشکل افغانستان اگر از الف تا یا سول افغانستان به دست امریکا می بود جناب رئیس جمهور چرا تی
دوازده سال 21 مرتبه به پاکستان سفر کردن. قبلا شورای عالی صلحی بود که جناب حضرت صاحب رهبری کردن، بعدا شورای عالی صلح ای را چرا ایجاد کردن؟ چرا مسئله دفتر قطر مطرح کردن؟ چرا چند تا مثل استاد ربانی یک تعداد کسا به خاطر وصول شهید شدن، کشته شدن؟ نه، من تکرار میکنم که اون چیزی را که آقای کرزی میگه که فقط کلی صلح به دست امریکا و پاکستان، نه، من میگم کلی صلح با تایید حرف شاه صاحب کی، با مذاکرات بین الافغانی، با کشورهای اسلامی، با پاکستان، با امریکا و بالاخره تفاهمی بین الافغانی، این کلیدش است. یک. دوم، اون چیزی را که میخوام توضیح بدم به ارتباط جناب شاه صاحب گفتن، اگر بگم که حضور قوت‌های خارجی در افغانستان عامل جنگ است، من به یاد دارم که هیچ قوت خارجی نبود، مجاهدین به افغانستان آمدن جنگ بود. من شاهد هستم که هیچ قوت خارجی نبود، طالبان آمدن تا به شمال و جنوب جنگ بود. من میگم که جنگ به خاطر حضور قوت‌های خارجی، جنگ افغانستان جنگ کفر و اسلام نیست، جنگ قدرت و چوکی است. حتی بعضی مردم ها تبصره میکنن که بعضی میخواهند کشور تجزیه کنه. من چی میگم؟ ما شاهد هستم که به کابل جنگ بود، به خاطر تجزیه نبود، خاطر پایتخت گرفتن بود، خاطر نبود که کابل تجزیه کنه، خاطر اینکه پایتخت کی بگیره. اینو شاهدم. گپ دیگه ای، اگر ما توانی زیر می داشتیم که به سر پای خود استاد میشیدیم، به حکومت ما تایی 12 سال کار میکرد که امروز دست ما گلایگر نمی بود پیش امریکایا، هیچ ضرورت نبود با حضور امریکایا و قرارداد. جناب وکیل صاحب هر دو شسته هستند. من از طریق رسانه شنیدم که 444 میلیارد افغانی را وزیر مالیه پیشنهاد کرد به پارلمان بودجه سال آینده، از اون جمله 112 میلیارد افغانی بودجه داخلی است، یعنی عاید خود ما است. 332 میلیارد ما کمبود داریم. اگر وقتی که ما با همی لعنتی ها امریکا یا قرارداد امضا نم کنیم، جناب کرزی سه پارلمان ما بدیلش بگوین که بدیل چاره از این ملت چی است. حالا میام سر یک اصلی. جناب شاهد صاحب گفتن که راستی مردم های هست مخالفت حقشان است. من هم به جرگه مشورتی اشتراک نکرده بودم، از طرف اول لازم نمیدانستم شخصا، اما محترمین شورای ملی ما کردو بزرگوار شسته هستند، قرارداد استراتژیک را اینا تایید کرده، آقای رئیس جمهور توشی کرده. قرارداد استراتژیک مادر است بر قرارداد امنیتی. میشنوین؟ من میخوام حقوقی گپ زنم از این نگاه. حالا میام دو اصل دیگه هم گپ میزنم، زیاد وقت شبنم. من فکر میکنم که این قرارداد امنیتی را امریکا یک محاسبه فیصله شده حساب میکنه. به این دلیل من بیاد دارم که جناب رئیس جمهور وقتی که رفتن به جرگه مشورتی گفتن که با همه چیزها توافق کردیم به استثنای ماده 13 هم که صلاحیت قضایی که مور مسئولیت قضایی نمیگم صلاحیت قضایی، اما بعدا دو سه ماده دیگه پیدا شد که جناب رئیس جمهور گفتن همین ماده ها را اگر آقای رئیس جمهور ضرورت داشت 17 ماه این مذاکرات دوم داشت، همینا رو به بین قرارداد شامل میکرد. چرا شامل نکرد؟ حال حرف دیگه شما اشاراتی داشتن پیشتر. من فکر میکنم که بعد از سفر جناب آقای کرزی به ایران و حرفایی از صلاحیت خارج شدن روحانی که افغانها خارجی ها بدون قید و شرط از افغانستان براین، یک حکم صادر کرد. من خیال میکنم که روابط ما با امریکایی ها به زودی رای همواری را پیدا نمیکنه. اما سفری را که امروز چک هیگل وزیر دفاع امریکا تنها ای را صحبت میکنم به پاکستان کردم، من میخواهم به شما و ملت افغانستان عرض کنم. از یک هفته به این طرف بین امریکایی‌ها دو نظر پیدا شده، یک نظر استراتژیست ها و یک نظر سیاسیون. یک تعداد استراتژیست ها میگوید که ما باید اهداف 20 ساله 50 ساله 100 ساله خوده در افغانستان دنبال کنیم به هر قیمتی میشه، از طریق پاکستان فشار بیاریم، از طریق کشورهای دیگه که آقای کرزی را امضا کن، درست؟ به خاطر علاوه. اما سیاسیون چی میگه؟ سیاسیون میگه برادر، حکومت کابل، همین مردم افغانستان با اینقدر زحمت و خواری عذر نمیارزه. بهترین راهی است که پاکستان جندارم منطقه است، دوست استراتژیک ماست. بیان که امیر سیمان افغانستان به دم پاکستان گره زنیم، کمک های نظامی، سیاسی، اقتصادی به پاکستان بکنیم،
با پاکستان شرط بگذاریم. یک، بله، توریسم تقویه نشه که منافع امریکا را تهدید کنه در این منطقه، تقویه نشه، منافع امریکا را در منطقه اونچه که هست شما ضمانت کنین، شما میدونین سرنوشت مردم افغانستان دوره میزنین، بله، دلتون جزا میتین و از تلفن از کابل به پشاور میرن به خاطر تلفن، از این لیاقت بیشتر نداره، فقط کوتاه. اما پاکستان هم شما شاهد خواهد بودیم که فردا با پیشوازی وزیر دفاع امریکا را یک مالات واز میکنه و چراغ سبزی را به امریکا نشان میده که، بله، لالایی را که به او اعتماد نداشتین و لالایی را که اعتماد داشتین حال بروی شما خنجر کشیده، پس بیاین به طرف لالای اسلام. تشکر. اگر وقت من برمیگردم. لاله سی بیا بله موضوع تاسو خو بنوي چې پاکستان د دغه خبرونو په نشرولو سره چې ملا محمد عمر ملا عبد الغنی برادر ته صلاحیت ورکړی دی چې د سولې خبرې پر مخ باندې ویسي، چې امریکا ته افغانستان ته نړیوال ته وخی چې ما دومره لوی اقدام کړی دی ملا برادر غوندې طالب مې خوشی کړی دغه د سولې پروسه عملا خبرې پیلېږي د ته صلاحیت ورکړل شوی، داسې کومه لوبه خو به تر شا نه وي ستاسو په نظر؟ داسې دی، د ملا برادر بندي کول یا اوس بیرته ایله کول دا د خاصو هدف دپاره دا اوسم هدف کې لري پاکستان، خو زه بیرته خپلې خبرې ته راځم چې ونډه په افغانستان کې ورنه کې دغه کومه ډله چې دوی د ځان سره ساتلې ده، هغه طبقه خلک دوی بندیان کړي دي، لکه تاسو له وزیر د دفاع او چې هلته دوی ووژي په پاکستان کې، دغه ملا برادر او څلور کاله دربخه خوشي احمد ولی خان ژوندی د سره په تماس کې راتلی یو ځای کېدی، دلته چې اوس بعضې داسې دي که د سول دپاره ګامونه ایښول کېدلی، دلته چې د دوستانو بعض خلکو نومان ریس عبدالواحد دی، ملا مجاهد دی، وکیل احمد متوکل دی، عبدالسلام ضعیف دی، دا زه خپله مستقیمه د ریس جمهور او د دوی د فامیل سره په تماس کې و چې رالو دلته اوس په خوشحال خان کې ناست دي چې د هغو څخه استفاده نه کېږي، خلک دې د بل دغه پر ځان باندې نه توانوي، لکه دلته بعضې حرکاتو ته چې اشارې پکې وسوې، زه یو ټیک سره تماس نسم چې دلته څو طبقه خلک دی په افغانستان کې څو وامونه او ترسونه لري او څو خلک خوشاله ساتي. د مشورتي لوی جرګې کې د بعضي خلکو دا عقیده و چې ما خپلوم ګډون نه دی پکې کړی، د بعضو خلکو دا عقیده و چې رئیس جمهور دا ټکی غواړي، که دی ومې مادې ته موږ متوجه سو په ومې ماده کې دوی داسې غوښتل چې امنیتي قرارداد امضا سي در انتخاباتو وروسته، هغه په ومې ماده کې داسې راغلي و چې په یوه میاشت دننه کې دی امضا سي. دلته د څو طبقې خلکو بعضې د رئیس جمهور هغه نږدې ډېر ګران دوستان چې هغه په پیسې به یې ورکولې، هغه دته به یې ښه موقفونه ورکول، د هغو دوستان ولاړو په بل طرف کې ودرې برعکس سلو، دغه خلک چې دا اوس په رئیس جمهور د پاره استخاری لیدلې چې در دې بهترین رئیس جمهور نسته، یا د بعضې چوکۍ د پاره استخاری لیدلې چې ما یې زما زوی دي پکې راولي، دغه د موږ زه په دا داسې هغه سړی یم چې په دې ټولو مسایلو خبر یم چې د دوو میاشتو حکومت په افغانستان کې چاته ور جوړوي، یا نن دا خبرې روان یا نن دا خبرې د انګریزانو د امریکایانو د خوشحالۍ دپاره دا کوم حرکتونه کوي، افغانستان د افغانانو کور دی، که دغه خلک وي که نه وي افغانستان به وي. بله طبقه هغه خلک و چې امریکایان خوشحاله د ځان څه ساتي چې ولا به امریکایان خفه نه سي، بله طبقه بیا هغه خلک دي چې د دې څه ویرېږي که افغان بیا افغانستان ته طالبان رانسی، در هغه وخت پر طالبان او حزب اسلامي په افغانستان کې ګډ حکومت دی خلکو سره یو ځای نسی، دغه جنجال به رواني موږ په سکه بل طبقه ګوره، اما طالبان ویل چې ګډ حکومت نه غواړي، بل ګوره د ایرانیانو او د پاکستانیانو د ظلمو په خاطر باندې بعضی خلک دي مجبور، یعنی مجبوریت له مخې نه کوم دي کتون دلته مداخله درلوده چې دا کرا دادی زه شوی وایم، د رئیس جمهور د ټولو برنامو همیشه په پارلمان کې مشور د باندې نقد کړی دی، د د برنامې می رد کړی دی، د د کوم سلسله چې روان دي دا په دې خاطر باندې دا پر د چې تپلسوي یا د خارجانو خلک دي یا د دې مشرانو چې پر د باندې کوم وزیران فاسد وزیران تپلی دي، دا اوسم د افغانستان بودیجه دونه د مشکلاتو سره مخ ده، د هغه تپلسوي خلک دي نن هغه ولاړو د امریکایانو په طرف کې ورته ودرېدو، زه وایم هر هغه افغان دی چې په افغانستان کې سول و امنیت نه راغلی د دې قرارداد طرفدار نه دي، هغه خلک مشهور و چې د خپلو ګټو په خاطر باندې د بعضې سرونه د پاکستان در ګریوان در یا د ایران در ګریوان راوتلي وو یا د انګریزانو د امریکایانو در ګریوان راوتلي وو، د رئیس جمهور زه دغه اخري خبره تاییدوم، تر هغه وخته پورې په افغانستان کې سول و امنیت نه راغلی زه پوهېږم چې دا یې ولې وویل، دا لاله صاحب درسته ده، ما ځینې خلک داسې نیوکه کوي وایي دا درسته ده چې ټول افغانان یا ټول خلک سوله په افغانستان کې غواړي، اما دا چې د امریکا سره د
امنیتی موافقه د نه لاسلیک په خاطر ایران سره د امنیتی او حکومتمال همکاري تړون لاسلیک کول یا د باندې موافقه کول دا وایي چې دا خطرناک دی د افغانستان لپاره. دا څه دی؟ دا سیاسي او تاسو په نظر آیا ایران د امریکا بدل کېدای شي؟ دا کېدای نه شي. دا ګور دا هغه فشارونه دي چې کله کانګرس مینان د امریکا د خبرې کوي چې رئیس جمهور به ووژل شي، رئیس جمهور به په زور امضا کوي، یا د دوی د سیاسي کمیټې یا بعضي اختیارونه ورکول کېږي. رئیس جمهور هم افغان دی، د افغانستان دی، په دغه وختو کې د لیف افغانستان کې اوسېدلی دی. دوی به هم هغه فشارونه پراولي، کله به د پاکستان، کله به د ایران. زه څه وایم، دلته دا یو شی ته دې زموږ دوستان متوجه شي. رئیس جمهور که دغه خبره یا چې د دوستان تماس ورسره نیسي، یو نیم کال مخکې کړی، موږ هم دا نیوکې پر کولې، دا اوس پر شورا باندې هم دغه نیوکې پر کولې، دا د مشورتي لویې جرګې باندې چې رئیس جمهور تشریفاتي خلک راټول کړي دي او دلته غواړي ستا پیمان دلته ورسره ومني، وروسته دا خبره چې برعکس وله، اوس خدایسې دی بل طرف اوس بیا د خلکو ورسره ونی. موږ هم په دې عقیده باندې یو که یو نیم کال در مخه رئیس جمهور دا خبره کړې وای، امریکا او انګلستان او پاکستان او ایران دلته په افغانستان کې د ځان لپاره دونه غلامان جوړ کړي دي لکه نن چې ته وینې دلته د بعضې خلکو شعارونه په لاس کې چې زه افغان یم، بله ډله بیا د خپل خلک یې په راایستلي په سړکانو کې بل شعارونه ورکوي. دلته د تاسې وینې چې د ایران او د پاکستان برنامې چې څونه تطبیق کېږي، د خونه د امریکا او د انګلیس برنامې هم دلته د خلکو په توسط باندې تطبیق شوي. بیا خو ضررونه لوی او کوچني دي که نه؟ اوس لوی ضرر باید تشخیص شي د افغانستان لپاره ایران او پاکستان دی که امریکا دی؟ داسې دی. بله، اوله ورځ چې پاکستان په افغانستان کې مداخله کړې ده، تیر تاریخ ته مراجعه سړی وکړي، دا د امریکا او د انګلستان مرستې وې چې د پاکستان سره په افغانستان کې مداخله کوله. موږ دا چیغې وو چې د 15 کالو د بدبختۍ عوامل ایران او پاکستان جوړ سو، چې شاته څو کسه هغه ډلې ولاړې وې، هغه افغانه او اشغانه ګوندونه چې ځینې د ایران په توسط جوړېدل، ځینې د پاکستان په توسط جوړېدل. آیا دا دونه توانایي په ایران او په پاکستان کې و چې دغه ګوندونه یا دغه ډلو حزبونو سره مرسته کولې؟ که د دې د پردي و شاته بل څوک ولاړو، یو شی راسې موږ درکو در هغه وخت فری چې په افغانستان کې زه پوهېږم چې دغه قدمونه اوس معلوم سولو، چې دا اوس تاسو نه وینئ چې دغه امریکایان، بعضي امریکایان یا خارجیان دغه وایي چې که دا فیمان امضا نه سي په افغانستان کې به کورنۍ جګړه جوړه سي، که دا فیمان امضا نه سي اب طالبان دونه قوي سوي دي د افغانستان. تاسو نه منئ دا خبره؟ اکثره منطقې به ونه سي. ګوره، زه یو په یو عقیده باندې یم. دغه سوچ چې د پاکستان په لاس باندې ورکړی دی، دا چا د امریکایانو ورکړی دی. که دا سوچ نن ګل سي، هغه امکانات چې طالبانو ته اوس برابرېږي، هغه طالبان زه ښیم چې د پاکستان په طرف کې اوسېږي، دغه نه ښیم چې دا د حکومت د ځینو نهاله چارواکو د لاسه توپک په لاس کې اخیستی دي، دا په هغه چارواکي د منطقې سه لرې شي، طبیعي خبره ده. دا راځي تسلیمېږي، لکه دا اوس پرون 10 نفره یا دا نن په کندهار کې تسلیم شول. داسې ډېر خلک موږ لرو، دا زموږ سره تماسونه نیسي چې وایي موږ چاته تسلیم شو. دلته داسې دی، راسې موږ پر دغه ټکي باندې بحث وکړو چې د جنګي ماشینو شاته څوک ولاړ دی دلته، چې دا جنګ یې چلانه کړی دی په افغانستان کې. زه په دې باندې پوهېږم چې در هېڅکله به امریکا و افغانستان حکومت ته دغه لاسلیک ورنه کړي چې په افغانستان کې د سوله او امنیت راسي. که دلته په افغانستان کې سوله راسي یا په افغانستان کې امنیت راسي، زه بیا هغه خبرې ته راځم، هغه د موادي مخدر دپاره چې کومه برنامه دلته په افغانستان کې دوی روانه کړې ده، هغه به په ټپه باندې ودرېږي. هغه درې شوارونه چې امریکا حکومت داخلي دی افغانستان ته، چې خپل بوش ویله چې د تروریزم ورکول، د تروریزم او القاعده ورکول، شاو حکومتداري او موادي مخدره. سوال دی، رئیس جمهور په دغه مسایلو باندې پوهیږي؟ مخکې دوستانو اشاره وکړه، 15 کاله مخکې به دغه غږ کړی وای کنه چې امریکایان په دغه مسایلو کې صادق نه دي، صداقت نه لري، مونږ یې نه غواړو. که رئیس جمهور په دې مسایلو باندې پوهېده، ولې دغه د استراتیژیک تړون او د امنیتي موافقتنامې متن ترتیبو یو نیم کال ورسره بحث کولو، بیا جرګه راغوښتلو، خو له اول نه به ویل چې تاسو صداقت نه لرئ، زه نه استراتیژیک تړون غواړم، نه امنیتي موافقتنامه غواړم. ما نه وروسته که بل رئیس جمهور راځي، دغه خوښه چې تا سره امضا کوي، ټول افغانستان در بخي کنه، زما خلاص دی. اوس خدا فکر نه کوي چې ملنډې وهل دي په خلکو باندې؟ داسې دی، زه خپل درته وایم، زموږ خپله نیوکې پر رئیس جمهور باندې دا وي. اساسي سوال هم دغه دی، زموږ خپله نیوکې هم پر ده باندې دا وي. زه بیا د دې په څنګ کې اوس ضرورت نه و چې ما دا بحث کړی و، کرمان صاحب په میزو کې کوي، زه خپله زه کرمان صاحب ورسره کښېنستل، دا خبره موږ ته کړې ده. دا د ده پر شاوخوا باندې چې کومه الغره ټوله شوې ده، دا ټول پر ده باندې تپل شوي دي، یا د رهبرانو د خواسه، یا د خارجیانو د خواسه.
غواړی دا و دومره مسولیت ولې په غاړه اخیستل یو استعفا په لیکل او سار به اعلان کړی و چې نه غواړم دغه چوکۍ په دې رقم باندې دولس کاله چې قدرت یې و خوشحاله و شپږ میاشتې چې اوس پاتې دی پای ته رسېدو ته اوس سر کړی دی اوس ګوره که دا خلک په دې دغه باندې دي هغه طالبان چې تاسو ورته اشاره کوئ چې د نااهله کسانو له لاسه ټوپک اخیستی دی دغه نااهله کسان چا مقرر کړي دغه رئیس جمهور په حکم باندې مقرر شوي بلکل یې درسره منم دلته داسې دی ګوره که یو شی دغه همیشه نیوکې قرضۍ دی رئیس جمهور دی د ده په څنګ کې دوه چارکولایان نور ناستې چې یو مارشال نومېږي یو خلیلي د ده په څنګ کې بیا نور هغه وزیران یې دغه کړي دي چې د افغانستان دغه ازادۍ بیرغ دوی په لاس کې نیولی دی چې موږ دلته په افغانستان کې ازادي خو د رئیس جمهور زور رسېدی ګوره داسې دی که زور هم په رسېږي هر څوک خپله ډله تقویه کوي دا کوم څوک چې د ځان دپاره تقویه کړي دي یا دا موږ ورسره په تکلیف یا دا زموږ خلک چې یا دا همیشه موږ نیوکې پر کوو دا خبره زه تاییدوم چې رئیس صاحب جمهور دا کوم خلک نهحاله چې مقرره کړي دي د ده په ونډه کې چې ورسېدل دي دغه سره زموږ خلک په تکلیف دي دا یو بخش دی د قضیې راسی پر بل شیبه پر دغه حقیقت باندې سترګې پوچې نه کړو دلته که رئیس جمهور دغه قرارداد په پټو سترګو باندې ورسره امضا کړي یا دغه مسله ورسره تیرشي بیا موږ په مخ کې انتخابات لرو دلته دا دوستان دغه بحث کوي چې د انتخاباتو مسله د خپل کاندید راولي دلته به دوې خبرې که دا انتخابات د افغانانو په لاس کې چې رای ورکوي په رای باندې کوم څوک رئیس جمهور کېږي دا دوی دې ووایي چې په رای باندې کېږي که په کرزي پورې تړي چې دا د امریکایانو په لاس کې دی نو امریکا کولی شي چې په دا یولس کاندیدانو کې بل کاندید لاس ورپورته کړي لکه د کرزي لاس یې ورپورته کړی وي دلته به دا مسلې به زموږ خلک به سره جلا کوي یو د خارجانو بخش دی یو د داخلانو بخش دی زه په دې عقیده باندې یم چې دا اوس هم څونه ټینګار پر روان دی دوی پوهېږي چې درې میاشتې بعد زه رئیس جمهور نه یم نه زما د فامیل دا څوک راته پرېږدي او نه زموږ د ډلې څه خلک دونه ناراضه دي چې رایه هم نه ورته ورکوي زه په دې باندې عقیده یم چې وبېګورو مګر یو شی دی چې دا اوس کوم ټینګ پر ولاړ دی داسې بل د امریکایانو چې دا اوس یې موږ وینو د امریکایانو د انګریزانو د خوشحالۍ دپاره موږ په افغانستان کې دونه ډېر چې هغه خپل ټول هغه جات او مقامات او هغه خپلې الیزلې ټولې د پښو لاندې کړې وایي په عجله سره امضا که زه د یو افغان په صفت وایم چې د افغانستان ګټه نه وي پکښې زه به د هغه قرارداد په میزو کې مې وویل دي هېڅکله به یې ونه منم او په دغه په فشاري کې د افغانستان ګټه نشته راځم یوسف صاحب نوبت شماست یک سوال هم دارم اگر ملا محمد عمر گفته باشه که ملا برادر صلاحیت داره گفتگوهای صلح پیش ببره چیزی که پیشتر اشاره شد اگر شرط بگذاره که ما گفتگوها را آغاز میکنیم شرط ما است که قرارداد امنیتی با آمریکا امضا نشود پس آینده افغانستان چگونه ارزیابی میکنید بسیار سوال جاندار و اساسی امید دارم که یک دو دقیقه وقت بدین اول من معتقد هستم که ملا عبدالغنی برادر که 4 سال 4.5 سال پیش با 5,000 نفر میخواست به پروگرام صلح ما شامل شد بدن هم به شورای عالی صلح آیسای پاکستان او را بندی کرد فعلا یک مریض است به بستر رفتید است به انزوا است کسی که از صحنه سیاست و قدرت او برواند دیگه من فکر میکنم او موقف او سیاسی نداره پاکستانی ها میخواهن یک تجارت سیاسی به سر ملا برادر بکنن در بحث دوم خدمت شما عرض کنم ما مجبوریت اقتصادی و مجبوریت نظامی و منطقوی و استراتژیک در شرایط فعلی داریم همین ملتی که برطانیا را شکست داد همین ملتی که ابرقدرت روسیه را فروپاشی کرد متاسفانه شرایط موجود با حالت اوضاع آماده و کشورهای همسایه پاکستان علل خصوص و ایران مداخلاتی که دارند افغانستان یک کشور ضعیف و یک عمیل و یک مزدور میخوان از این جهت ما سال زمان در افغانستان آورده میتونیم که اول اقتصاد ما خود کفاشه یعنی ما از نوعی اقتصادی بله از تاثیر بیگانه ها بیروشین گدام مصرفی نه پاکستان باشیم نه گدام مصرفی امریکا باشیم دوم ما یک اردوی قوی و منظم در یک قرارداد امنیتی شما به تمام مواد تمام قانون اساسی قوانین داخل نافذی افغانستان و عرف عادات افغانستان که متاسفانه در دیگه مرحله ما او را به شما مت قرار داده بیارم اینا هم آماده از این جهت اگر ما قرارداد امنیتی رو با امریکا میکنین و او شرط گذاشتن که به مسابقه
قوتهای ناتو اردوی افغانستان از زمینی و هوایی مجهز بسازند. اگر ما یک ارتش قوی و مجهز داشته باشیم، او وقت دستای پاکستان، آیسا و ایران بسته میشه، او وقت دیگه نمیتونن این مداخلات در افغانستان. من میگویم جنگ در افغانستان از ذریع آیسای پاکستان و افغانستان صادر میشه، بلای قرآن شریف بم گذاشته میشه، والی کشته میشه، ملا امام ما در مسجد و در میراب منبر از بین بردم. اینطوری هی جو کشتار. پس میایم بر سوال ما که بله سوال برمیگردم. فکر میکنید که اگر سول در افغانستان با امضای توافقنامه امنیتی با امریکا میتونه اگر ما این قرارداد رو به وجود بیارین، اردوی افغانستان مجهز شه، اقتصاد افغانستان حداقل در 10 سال خودکفا شه، گفتن از دست ما مرده نیستیم، همین مجاهدینی که دیوار بلند و روسیه را از بین بردن، همین مجاهدین جواب امریکا را خواهد داد. ما شد به که ما با مو شرایط قرار بگیریم. اگر همین قرارداد امنیتی امضا شه، یقینا ای به نفع افغانستان است. سلام در افغانستان می دستای پاکستان تون آیسای و ایران هم بسته. تشکر. یو پختن لار مولوی صاحب کډی لنګ جواب راکړی. داس ویل کی په دې رپورت کې راغلی چې پاکستان ویل دی چې د سولې د علي شورا یو هیئت کولای شي چې راشي ملا برادر سره نږدې نه خبري وکړي. دلته اشاره وشو چې ملا برادر مریض دی او په هغه وضعیت کې نه دی، نو دومره هڅه دی یو مریض ته پاره کې دینو. چې کله ملاقات وشو بیا به جزئیات تاسو سره شریک کړو، خو زه خبره کوم. هغه دا چې افغانان باید په افغانستان کې د دینی ارزښتونو، د ملي ګټو، د افغاني ګټو، د خپل استقلال، د خپلواکۍ او د ازادۍ په حساب خپل قضاوت عیار کړي، کني فایلې بهینه یو دویم دا ده چې تاسو کته چې سازمان جهانی حقوق بشر عین د جرګې په وخت کې اعلان وکړي چې افغانستان کې موجوده قوا او نقض د حقوق بشر کړي، باید دا موضوع ساده و ننیول شي. تاسو ګر چې په دې جرګه کې متاسفانه چا دا غو کې چې باید آینده داسې مسائل تکرار نشي. دوه درې مدد چې ګور صلح چې دا یوازې د افغانانو په ګټه نه ده، صلح د افغانستان د سیمه او د جهان په ګټه ده. دا چې کڅو کوی چې موږ به دلته نه وځو افغانستان صلح به خراب شي، نو نه دی د افغانستان سره د خپل روابط نه قطع کوي. ګوره سیاسي روابط یو شی په اخر یو خبر یو پښتنه یو خبر زه خبره خلاصه کوم. هر هیوا مولوی صاحب هدف لري په ګوره زه روابط زه د سیمه سیاسي بدیل څه دی؟ سیاسي ګټي، اقتصادي سیاسي کومک، اقتصادي، نظامی، اجتماعي، لوجستیکی. ګوره ګټ نه د سینه ده، سوله دلته د دې په ګټه ده. افغانستان سره خر روابط د دې په ګټه دي. که افغانستان کې دی او دی افغانان وجنی او افغانان دی وجنی، دا به د افغانستان په ګټه نه او د دې په ګټه بم نه. نو دا مې ویل. او بل خبره اولیا مصالحو په خاطر مې دا خبره کوله چې د خارجي قواو موجودیت د جنگ باعث ګرځي او افغانستان میدان جنگ ګرځي، د دې وجنه موږ د افغانستان په مصلحت نه ګڼو. او کدی نه بیا او کدی نه یو د خپل ټوله دنیا د افغانستان سره اسنه روابط وساتي، خپل کومکونه جاری وساتي، دغه بدیل دی. نه دا چې دی په افغانستان کې افغان وجنی، افغانستان دی وجنی. او دلته دا اوس چې ګوره امریکایان لا نور راغلي، د امریکایانو په رابطه باندې نور امیدونه و چې دی دلته لس کاله پاتې شو، د افغانانو امیدونه لا پکې. قرارداد بالاخره بعد از کشمکش ها و زد و بند های سیاسی امضا خواهد شد. ما وقت امضا میشه که قیمت ها سرسام آور میشه و دلار بالا میره، مردم و مشکلات مواجه میشه. تن و احترامی که به جناب شاهد صاحب دارم یک عرض میکنم، هر دو عضو پارلمان هستم. دین اسلام و اسلامیت مقدس است، هیچ کس شکی نداره. اینا از استقلال و آزادی گفتن. ما اعضای پارلمان بشنوند، کشورهایی که استقلال اقتصادی ندارن هرگز استقلال سیاسی ندارن. ایران شما باید به قانون جا بدید. سیزد تشکر. امریکایان ولی دو نتلواریان جواب داده دوی دوستان دوی کولای شي چې د نوي حکومت سره دا امضا کړي. دو نتلواري دي پر موږ به دونه په فشاري دي نه کوي. امریکا حکومت په افغانستان کې دغه درو ټکو دپاره چې راغلي و شکست یې خوړلی دی. که چیرې د دوی دغه په فشاري پر افغانانو باندې یا پر افغانستان باندې نور هم ډېر وي، په دنیا په مملکتو کې به خپل امریکایان په دیکتاتوران وپېژندل شي. مجبور بس یک کلمه مولای فضل الرحمن گفت پیش ازی که سفر به کابل کنه، گفت ما به انتظار 2014 هستیم که عملیات خود تجدید کنیم. اینال اینمی دمان کنم گفت بیرم انکم طول نش بری باز کنم گفت کنم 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 ک